السلام علیکم ګرانو تکاتونکو نېشنل ای اکیډمی ته په خیر راغلی د نمخ کې مونږه الجبرا اپ میټریسز کې ایڈیشن او سبټریکشن ذکر کړلو او د ایڈیشن او سبټریکشن متعلق چې کوم پراپرټیز هغه مونږ ډیسکس کړلې نن مونږه ملټیپلیکیشن اپ میټریسز کو دوه میټریکسونه به مونږ کله ملټیپلای کولای شو او څنګه به ملټیپلای کو نو چې کله مونږه دوه میټریکسونه د یو بل سره ضرب کو ملټیپلای کو نو کله به مونږه دا ملټیپلای کولای شو دوه میټریکسونه به کله د ضرب قابل وي دوه میټریکسونه به هله د ضرب قابل وي چې کله د اولی میټریکس د کالمونو تعداد د دویم میټریکس د روګانو تعداد برابر وي اولی میټریکس کې څومره کالمونه وي که په دویم میټریکس کې هغومره روګانې موجود وي نو بیا به مونږه دا دواړه میټریکسونه ضرب کولای شو لکه فرض کړئ ټو میټریسیز اے اینڈ بی آر کنفارمیبل فار ملټیپلیکیشن که چېرته مونږه اے بی ملٹیپلیکیشن کو پدې کې اولی میټریکس زمونږ سره وس اے دی نو مونږ به د میټریکس اے د کالمونو تعداد ګورو دویم میټریکس زمونږ سره میټریکس بی دی مونږ به د دویم میټریکس د روګانو تعداد ګورو که دواړه برابر وو د دې ملټیپلیکیشن به پاسیبل وي اوس که چېرته مونږ داسې وکړو چې بی ضرب اے یعنی کې میټریکس بی مخکې ولیکو او میټریکس اے وروسته ولیکو نو پدې کې اولی میټریکس وس زمونږ سره میټریکس بی دی نو اوس به مونږ د میټریکس بی د کالمونو تعداد ګورو او د میټریکس اے د روګانو تعداد به ګورو که چېرته دا دواړه برابر وو بیا به زمونږ سره بی اے یا بی ضرب اے به مونږه کولای شو که برابر نه وو نو بیا مونږه میټریکس بی او میټریکس اے ضرب کولای نه شو اوس به دوه میټریکسونه مونږه څنګه ضرب کوو طریقه سره نو مونږ دا یو اگزامپل اغستی دی په دې کې زمونږ سره میټریکس اے 2 3 1 4 دا میټریکس اے دی میټریکس بی زمونږ سره 3 او 5 دی وس مونږ ګورو چې دا دواړه زمونږ سره د ملټیپلیکیشن د پاره د ضرب د پاره موزون دي کنه دي اے ضرب بی د پاره دا زمونږ سره موزون دي کنه وس مونږه اے ضرب بی معلومو نو په دې کې اولی میټریکس زمونږ سره اے دی نو د میټریکس اے د کالمونو تعداد به ګورو په میټریکس اے کې زمونږ سره 2 او 1 دا یو کالم 3 او 4 دا بل کالم دوه کالمونه یې زمونږ سره او په میټریکس بی کې به اوس مونږه روګانې وګورو په میټریکس بی کې زمونږ سره نمبر آف روز نمبر آف کالمز ان اے په میټریکس اے کې زمونږ سره دوه کالمونه دي او نمبر آف روز ان میټریکس بی په میټریکس بی کې زمونږ سره څو روګانې دي یو رو دوه رو دوه روګانې دي نو د اولی میټریکس د کالمونو تعداد د دویم میټریکس د روګانو تعداد برابر دی لہذا په دې کې مونږه ملټیپلیکیشن کولای شو دا دواړه میټریکسونه د ملټیپلیکیشن لپاره کنفارمیبل دي موزون دي اوس په دا مونږ څنګه ضرب دی لورکو نو دې چې مونږ کله ضرب ورکو ضرب طریقه دا ده چې د اولی میټریکس رو له با د دویم میټریکس په کالم کې ضرب ورکو دا د اولی میټریکس رو د فرست رو د زمنګ سره 2 3 د له بر د دویم میټریکس په کالم کې ضرب ورکو داس نو د اولی میټریکس د رو اولی الیمنت با د کالم د اولی الیمنت سره ضرب شي 2 بر 3 سره ضرب شي پلس د اولی میټریکس د اولی رو دویم الیمنت با د کالم د دویم الیمنت سره ضرب شي اوس د اولی رو مونږ اولی کالم ته ضرب کړو اوس مونږ رو چینج کوو دا دویم رو به اوس دې کالم ته ضرب کوو نو دلته مونږ رو چینج کو لاندې براش نو دویم رو چې اوس مونږ دې کالم ته ور ضرب کوو د دې رو اولی الیمنت بعد کالم د اولی الیمنت سره ضرب کو پلس د رو دویم الیمنت بعد کالم د دویم الیمنت سره ضرب کو دا زمونږ سره چې کوم نه میټریکس اے بی اے ضرب بی میټریکس دا زمونږ سره دا سره راغې 2 ضرب 3 2 3 6 جمع 3 5 15 او 3 1 3 جمع 4 5 20 نو اے بی زمنګ سره برابر راغې 6 او 15 چې موږ جمع کو دینه زمنګ سره 21 راځي 3 او 20 چې موږ جمع کو دینه موږ سره راځي 23 نو دا و زمنګ سره د میټریکس اے او د میټریکس بی ملټیپلیکیشن اوس چې کله موږ د میټریکس اے او میټریکس بی موږ ملټیپلای کو د ملټیپلیکیشن نه روستو چې کوم ریزلټنټ میټریکس پر ریزلټ کې چې راکم میټریکس راغې د دې میټریکس آرډر به زمنګ سره څنګه جوړیږي د دې میټریکس آرډر به زمنګ سره داسې جوړیږي چې په میټریکس اے کې څومره روګانی دي پر ریزلټنټ میټریکس کې به هم هغه عمره روګانی وي
په میټریکس بی کې چې څومره کالمونه دي نو په ریزلټنټ میټریکس کې به هم هغومره کالمونه دي. دلته زموږ سره په میټریکس ای کې د روګانو تعداد څومره دی؟ یو رو دوه رو، دوه روګانې دي. په ریزلټنټ میټریکس ای بی کې هم زموږ سره یو رو دوه رو، دوه روګانې دي. دارنګه زموږ سره په میټریکس بی کې اونلی وان کالم دی، په ریزلټنټ میټریکس کې هم زموږ سره اونلی وان کالم دی. دا خبره ما په دې نوٹ کې لیکلې ده. اوس راځو د ملټیپلیکیشن څه پراپرټیز. د ملټیپلیکیشن اولی پراپرټی زموږ سره چې کم ده، نو دا زموږ سره کموټیټیو پراپرټی ده. کموټیټیو پراپرټی د په میټریکسونو کې د ملټیپلیکیشن په لحاظ سره کموټیټیو پراپرټی عام طور باندې نه هولډ کیږي. عام طور باندې دا ملټیپلیکیشن په لحاظ سره د میټریکس کې کموټیټیو پراپرټی نه هولډ کیږي. ہاں بعض نیم داسې ایگزامپل شته دی چې په هغې کې زموږ سره کموټیټیو پراپرټی هولډ کیږي، لیکن ان جرنل عام طور چې کوم دی کموټیټیو پراپرټی زموږ سره نه هولډ کیږي. لکه فار ایگزامپل کموټیټیو پراپرټی زموږ سره داسې ده، زموږ سره دوه میټریکس دي، یو میټریکس اے دی بل میټریکس بی دی. که موږ دواړه میټریکسونه داسې وکړو، میټریکس اے او میټریکس بی، میټریکس اے مخکې ولیکو، میټریکس بی وروسته ولیکو، دواړه ضرب کړو، او که موږ داسې وکړو چې میټریکس بی مخکې کړو، میټریکس اے وروسته کړو، دواړه ضرب کړو، عام طور پر دې دواړو جوابونه سیم نه راځي. خو کله کله داسې کېدای شي، داسې ایگزامپل کېدای شي په هغې کې دواړه سایډه جوابونه سیم راشي. د هغې لپاره موږ یو ایگزامپل پیش کړی دی. ایگزامپل کې زموږ سره دا میټریکس اے دی، زموږ سره 2x2 میټریکس دی، دا زموږ سره میټریکس بی دی 2x2 میټریکس. لیفټ هینڈ سایډ هم راواغس اے ضرب بی. په دې اے ضرب بی کې اولی میټریکس زموږ سره اے دی، د اولی میټریکس کالمونه موږ وګورو، په دې کې دوه کالمونه دي. په دې کې دویم میټریکس زموږ سره میټریکس بی دی، د روګانې موږ وګورو، په دې کې دوه روګانې دي. لہذا د دې دواړو ملټیپلیکیشن پاسیبل دی، او دا دواړه موږ ملټیپلای کولی شو. دا چې اوس موږ ملټیپلای کوو، د ملټیپلیکیشن طریقه دا ده چې د اولی میټریکس دی رو له به د دویم میټریکس په دې کالم کې موږ ضرب ورکو. نو اولی میټریکس رو اولی ایلیمنټ به د کالم د اولی ایلیمنټ سره ضرب شي جمع، دویم ایلیمنټ به د کالم د دویم ایلیمنټ سره ضرب شي. د اولی رو موږ د اولی کالم ته ور ضرب کړو، اوس به د اولی رو د دویم کالم ته ور ضرب کړو. د هغې لپاره به دلته لږ سپیس، لږ خالي ځای به پرېږدو، او دا د دې رو د دې اولی رو اولی ایلیمنټ به د دویم کالم د اولی ایلیمنټ سره ضرب شي جمع، د دې رو دویم ایلیمنټ به د کالم د دویم ایلیمنټ سره ضرب شي. نو دا رو موږ دې کالم ته ضرب کړه، دا رو موږ دې دویم کالم ته ضرب کړه. اوس موږ داسې کار کوو چې دا دویم رو دې اولی کالم ته ضرب کوو، نو اولی ایلیمنټ به د اولی سره ضرب شي، رو به موږ چینج کړو، لاندې به راشو 2 ضرب 3 جمع، دا دویم ایلیمنټ به د دویم سره 5 ضرب 1، بیا به سپیس پرېږدو، دا دویم رو به د دویم کالم سره ضرب کوو، نو دا اولی ایلیمنټ به اولی سره ضرب کوو 2 ضرب 2 جمع، دویم ایلیمنټ به دویم سره 5 ضرب 5. نو اے بی دا موږ ډایرکټ کوو، 6 × 3 = 18 جمع 3 × 1 = 3، 18 + 3 18 + 3 نه زموږ سره 21 راځي. دارنګه 6 × 2 = 12 جمع 3 × 5 = 15، 12 و 15 چې کم دی زموږ سره جواب راځي 27، او 3 × 2 = 6 جمع 5 × 5 = 5، 6 × 5 = 11، 2 × 2 = 4 جمع 5 × 5 = 25، 4 × 25 = 29. نو دا زموږ سره د لیفټ هینڈ سایډ نه جواب راغی. اوس موږ ګورو چې د رایټ هینڈ سایډ نه زموږ سره څنګه جواب راځي. رایټ هینڈ سایډ موږ رالو، رایټ هینڈ سایډ بی اے، یعنی کې بی ضرب اے، میټریکس بی به مخکې ولیکو 3 × 2 = 1 = 5، او ضرب میټریکس اے به وروسته ولیکو 6 × 3 = 2 = 5. دې دواړو اوس موږ ضرب ورکول. اول به کنفارمیبلټی ګورو. د میټریکس بی دا اولی میټریکس دی، په دې کې چې کوم زموږ سره درې میټریکس بی کالمونه موږ ګورو، دې کې دوه کالمونه دي، او د میټریکس اے روګانې به ګورو، په دې کې دوه روګانې. دا دواړو کې ملټیپلیکیشن پاسیبل دی، ملټیپلیکیشن د پاره موزون دي. څنګه و ملټیپلیکیشن کوو؟ د اولی میټریکس رو له به په کالم کې ضرب ورکوو، دې رو له به موږ په دې کالم کې ضرب ورکوو. نو اولی ایلیمنټ به اولی سره ضرب شي 3 ضرب 6 جمع، دویم ایلیمنټ به دویم سره 2 ضرب 2. اوس به دا رو به اوس د دویم کالم ته ور ضرب کوو، د هغې لپاره به لږ سپیس پرېږدو، دا اولی ایلیمنټ به اولی سره ضرب شي 3 ضرب 3 جمع، دا دویم ایلیمنټ به د دویم سره ضرب شي. همدغه رنګ اوس د دې رو نمبر ختم شو، اوس دا دویم رو ته موږ راکوزیږو، دلته هم ته رو چینج کوو، اولی ایلیمنټ به اولی سره ضرب کوو 1 ضرب 6 جمع، دویم ایلیمنټ به دویم سره ضرب کوو
5002 هم دغه رنګ دا دویم روبه دویم کالم ته ملټیپلای کوم اولی ایلیمنٹ بر اولی سره ضرب کو 1 ضرب 3 جمع دویم ایلیمنٹ بر دویم سره ضرب کو 5 ضرب 5 ښه اوس که موږ وګورو بی اے دا اوس موږ ډایرک کلکولیټ کوو چی تینی 18 جمع دو دونی 4 18 اور 4 22 تین تینی 9 جمع دو پنج 10 9 اور 10 19 او دارنگا چی کم چی جمع 5 دونی 10 چی اور 10 16 او تین کم تین جمع 5 پنج 25 تین اور 25 28 وستا سو قتل چې زمنګ سره د لیفت هند ساید چې منګه مخ کې ای ولي کو رستم بی ولي کو دینه چې کم انسر راغه او د رائټ ساید چې بی مخ کې ولي کو بی میټریکس او ای میټریکس هم رستو ولي کو د دوه سایډونو انسر چې کم دی سیم نه دی لہذا زمنګ سره چې کم دی ای بی دا د بی ای برابر نه دی خدا سه اگزامپل شته دی چې پاغه کې زمنګ سره ای بی او بی ای برابر دی لیکن عام طور چې کم دی زمنګ سره کموٹیٹیو پراپرٹی دا پا میٹرکسنو کی ویدھ ریسپیکٹ ٹو ملٹیپلیکیشن نہ ہوڑ کی لکھ پاگی کے زمنگ سر ایگزامپل ساسو پا کتاب کی ایگزامپل نمبر 11 کو رہی پاگی کے زمنگ سر اے بی او بی اے دوانا برابر دی دا او زمنگ سر دا ملٹیپلیکیشن اولے پراپرٹی دا نیکس بل لیکچر کے با انشاءاللہ منگا دا ملٹیپلیکیشن نوری پراپرٹی آنی ڈسکس کو تراغی پورے دا اللہ پامان